او اے نبی صلی الله علیه وسلم دغه پیغمبرانو قصه چې مونږ ته تا اولو د هاغه څنګه دي چې د دې په ذریعہ مونږ ستاسو زړه مضبوطو په دې کې تا ته د حقیقت دلم ویل او شو او ایمان ور او تا نصيحت او بيداری نصيحت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ګرانو ګتن کو د پیغام ټي وي قربا عبد العظیم حسن زئی ساسو په خدمت کې حاضر ده دا سوره یوسف کمتچه احسن القصص یعنی ډېره غره قصا الله تعالی ویلی دا غې په برخه کې چې تربیتی اخلاقي او عبرتونا نصیتونا او سه معاشي معاشرتی سياسي دا چې سر مسایل و دې صورت کې بیان شې ودي په دغه واقع کې بیان شې دي دا مونږه ساسو مخ کې وړاندې کو او د له پاره مونږه فل سټوډیو کې دعوت ورکړل له مونږه محترم ملما شیخ الحدیث مولانا صادق الله ناصی صاحب ته د دې صورت کې چې الله تعالی زمونږه د فایدې لپاره سې څه معلومات بیان کړل دي دا هغه معلومات مونږ تر اخی داغه پرانا کې مونږ خپل اسلام کو مونږ کې څه کمی او سدا څه غلطي چې هغه الله تعالی داغه مذمت کړی هغه مونږ کې موجوده هغه مونږ ځان لري کو یا دې واقعا مکمل نصاې او عبرت ده او د دې لپاره مونږ الله سبحانه و تعالی داوت ورکړلې چې مونږ ته اغه عبرتونه او اغه نصيحتونه وخی په کوم پدې صورت کې ترته بیان کړلې چې مونږ وا تاسو داغه ګټه واخلو مونږ خپل استډیو کې خپل محترم ملما اسد الله را سي سو ته هر کليو چې زموږ په داوات باندې دلتراغه خپل قیمتي وخت مونته راکو او مونږ د دې ډېره منو نه ا, آ, آ سنزې سپز تاسو شکریا ده کومه چې تاسو ز خپل سټوډیو ته دا پیغام سټوډیو ته مون داوات راکې الله رب العالمین تاسو ته اجردکی امين ولله دې سټوډیو ارګونانه ته ټول ملګرو ته اجازه ثواب ورک ان شاء الله تاسو کوم سوالات یا کوم پختونی تربیتی اخلاقي د سورۃ یوسف پراناکې زمانہ کوي هغه ان شاء الله الله په توفیق باندې دی په مدد باندې ان شاء الله ما تاسو راپوهه ستعداد راکړي دغه مطابق به ان شاء الله تاسو ځوابون درکوم ان شاء الله ته تلبد دعا کوم ان شاء الله ما ته په دې حق له توفیق راکړي سته ستاسو جواب سوالات ته صحیح جواب وکم او د زمو نظرونه دي نه او د نیوی ایر فردي او اجتماعي फायदा ورته ورسي امين مولنا صاحب د سوره یوسف کې څنګه چې مخکې پروګرامونو کې هم تاسو اشاره کوله چې خزائن الارض د زراعت هم ذکر دي بیا د یوسف علی السلام زمونه کې او نور الله کو کې قحط سالي راغلو او خلک پراته د مصر نه غلوړله او يوسف عليه السلام چې په حکومت کې او غټه اودا مانو او يوسف عليه السلام روح اچو د پیغمبر زامنو يعقوب عليه السلام او په قحط سالي کې هغه پیغمبر ژوندیو اداګه زامن راته دي نه غلوړله يا يوسف عليه السلام خپل لا بادشاہ ته مشوره ورکړوه چې هو کال پوري غلا ته دا کېدا جمع جمع او جمعکې او بیاوکاس عالی راځي نو پاګه کې پکار راځي نو توکل په الله تعالی معنی چې سړې کې نو غل پر دا منسوبي کې جوړول پکار دي چې دمر کال پورته سو جمعکې بیاوروس پکارېږي او یوسف علی السلام هغه ورونه چې نو غو په الله معنی توکل نو چې دات راتلا غلې وړلا نو دا توکل او دې په 12 کې متص معلومات پکار دي چې دا د توکل خلاف ته یا ندې یا توکل ستولې کې په دې باره کې موږ ته ناظره ریته معلومات راګ بسم الله الرحمن الرحیم آ... د توکل چې کوم مفہوم دی د قران او د حدیثو پرناکه د دین معنا دا نه د چی اسباب نه استعمالې یو د توفو د توکل هغه شرعي مفہوم دی شي الله او دا الله رسول ينه الله په کتاب کې او د نبي عليه الصلاة والسلام په حديثو کې د دې متعلق ارشادات درخونه دي یو د بازي خلقو تصورات فکر او سوچ دي صحیح د بازي خلقو د معاشره کې غلط سوچونه غلط فکرونه غلط نظریات موجود دي دا غلط سوچونه فکرونه کله دا قاېد متعلق وي خلکو کله د دوی غلط سوچ فکر د قران متعلق وي صحیح کله د الله متعلق وي کله د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم متعلق وي کله د دوی غلط سوچونه د منزون متعلق غلط سوچونه لري کله د حکومتداری پسې سلسله کې غلط سوچونه فکرونه وي کله د خبرو کې د خبرو طرز د شریعت مخالفي کله نظریاتي له حسباندي د بعض خلقو د سیو غلط تصور یا غلط سوچ او فکر دی توکل معناسه توکل معنا دا چې اسباب پریده د توکل لپاره د ځانه یو معنا یو تصور ډیر خلک دا, دا سوچ کولای چې توکل مطلب دا دی چې ارس اسباب پریده الله تعالی بارسکي نو دغه خلک چې اسباب پریده او د اسبابونو علاوه ته تو د توکل معنا داسې د خلک په وچ اسباب اسبابونو ته جداشه بغیر د اسبابونو به هرڅه کیږي نو د دا داد توکل مفهم نه دی ته کستاځې فکرې حاجن چې به حج تراتله نو ريبه یو قبيله به دغه نه راوړا خرچه به نه راوړا <applause> وایموږ سې موږ متوکلین یو الله به مونږ متاثرا کوي او چالت به رااله د ولېګي سره به مخشول د قهتی سره د مشکلاتو سره مخشوا به به دخل خو نو سوال نه کول دخل خو نه مطالبه کوله والله الله يتزودوا سوي وسلم وتزودوا تزودوا خرجوا لي آه. وتزود آه. دي وجنا تشتا حج كبير آه. نو ده حج ده بارا بازي شرعيتي شيو شرط أغطى زاد واي زاد خرشا زاد الخراك اسكاك ولله على الناس حج البيت آه. من استطاع اليه سبيلا من استطاع كي زاد او راحله دا د وړدي سوړلي تنظیم سوړلي تنظیمم په کار دی خوراک ځله به خوراکي نظامم په کار دی دغه قران حج کې د خبره کی دغه علاوه کومګه د نبی علیه الصلاۃ والسلام ژوند ته متوجی شو یا د پیغمبرانو ژوند ته نو اسباب د منافیه توکل ندي او توکل دی ته نوایي چ اسباب می استعمالو لکه دنو علی السلام خبره واغلو څوفان راغي نوح السلام په کښتۍ کې سور شو دا سبب د غینه بچ کېدل بچ کېدو ورینه نوح السلام په کښتۍ کې سور یو پیغمبر حکومت الله کړو چې الله الله حکم چې کښتۍ جوړه کا کښتۍ ته جوړه کا نو کوه که چېرې اسباب منافي توکل شي آه. نو الله څنګه خپل حبيب ته وایي چې کښتۍ جوړه کا او هغه به خپل زوی ته وایي یا بونه یرب معنا بچی موږ سره سورشه ان دمه دنو علي سلام دي واقعي کی هم اغا اسباب ته اشاره ده دا چې سره یي سوچ وکي ابراهيم عليه السلام او لکه کشته کی سور د اسباب اختیار د مطلب دا نه کنه په الله باندې توکل لشته ها نشته دا مطلب نه ده توکل معنی دا ده توکل معنی به زکه توکل معنی دا ده چې اسباب استعمالوي خو په اسباب او اعتماد نه کوي صحیح اعتماد به دی پچاوي بر وسبه دې بچاوي هغه به دې په الله وي نبي عليه السلام جون تاسو ټول مکمل وګورئ نبي عليه السلام چې څومره غزوات کړی د غزوات نو مخ مخي چې نبي عليه السلام لا پیغمبر شوی نه دی د پیغمبري هغه تقریبا هغه شروع شروع دا نبي عليه السلام غار حراء ته تې په غار حراء کې به د بخاري دلمه بر حدیث دی جنبی السلام په غار حرا کې التزام خلوت ځانته یو واجب بل د عبادت عبادت کوي خدای به کوړه راغی نو خرچه به ځان سره واخسته خدیجی رضی الله عنها بده د د میاشتې د 15 روزو یا زیاتو کم خرچه به تیار کړ نبی اسلام باندې یعنی نبی اسلام د نه بوت نه وړاندې هم د خرچي تنظیم کړی دی نو توکل معنی مې دا درته وکړه چې وځه ګلاس دی د کیو په پرتې دی ز د ګلاس کې و به اچو و بس کم خزمه په دې ووبو اعتماد نه دي چې ووبو ما و بكي بلکې په دې ووبو کې به تأثیر الله شي ضروري خورم خزمه داخله نه ضروري ما مړي زه جامع غندم زه ما داخله نه جامع مګرمي دي جامو کې دي دودو کې ټوټي کې دي وګهرا چې زونه کې تأثیر به الله شي نو نبي عليه الصلاه والسلام چې کله پیغمبر شو کوم د نبي عليه السلام مکی ژوند ګورو نو پکې مکه ژوند کې هم نبی علیه السلام وسایل استعمال کړی نبي پیغمبر تجارت کړی دی خوشتو کولې په الله او تجارت ویل کوي الله غوته بکور کې رزق ورکوه نبی علیه السلام د خپل کو چوپانی کړی دی شپون پاتې شوې دي کو چې کله رسول الله سلام بیا روانيږي د مکه نه او د خپل کو د نبی علیه السلام د وجو لري را کړی دی نو نبی رسام په غارسور کې پټو دي په غارسور کې زکه پړتې چې د غارتانه نه وتی په غار کې د حفاظت یو سبب غار کې بزان پټهې خو د دې کې تاثیر د الله تعالی په چې خلک وړاند کړه هغه راله او نبی عليه السلام اني الله په لای روانيږي نبی عليه السلام ځان د پاره یو یو لار خود پیدا کړی دي مشرک ته د غلار را واقف او غلار نه واقف او ماهر او هغه په تلار خود نو کې توکل تو نبی عليه السلام د اسباب منافي توکل تو وای نو بيد سوري سلسل ځان سره ويست دا چې د نبی رحمت السلام غزوات ته مونږ راشو غزوي بدر چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی دا نو غزوي احد چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کړی دا په احد کې په بدر کې مجاهدون ته څنګه ورونجو کړی دي چې تاسو بدلته کینی تاسو بدلته کینی تاسو بدلته کینی خندق کې خو باقاعده خندق کړاسته خندق کې باقاعده خندق خندق کې نهسترې دي او دغه علاوه جنگي ټوپې استعمال کړی دي او دغه علاوه توري استعمال, استعمال کړی دي نو مطلب دې نو مقصد دا دی چې توکل منافید اسباب نه دی د توکل معنی دا ده چې په اسباب برواسته نه کوي ار اسباب استعمالوي ټوپک به استعمالوي ټوپک به استعمالوي کپڑے به استعمالوي ایست به استعمالوي لیکن دغه سيزون کې تاثیر انسان ته تا فائدې رسول انسان ته نفر رسول دا به الله په کې اچوي نو توکل منافید اسباب سره نه دی کوم دا نبی رسول سلام ټول ژوند ګورو لکه په غزوه د غزوه د فتح د مکی کې نبی رسول په سر باندې ټوپي و جنګي ټوپي مخفر ورته وای دا نبی سلام په سر یې څمر کړی در تحفظ لپاره په احد کې نبی سلام زغري ټوپي چوي و چې حتی د نبی سره ټوپي ول شبیده حکم د د وسپني ټوپي چوا د نبی سلام مبارک سر پر کې څه شو دي مات شو دي نو د توکل تو معنی خله غلطه دي نبی رسول صحابي ته فرمایي چې زه دغه کوم ا اوه اسي خوشي پريدم د بيسمه تي نا خو پوتره به ته کول په الله باندې وکړه ترسته په واسه چې کوم اسباب دي غو اختیار کا بالکل بیا نتیجه په الله پرې ده دا توکل ده توکل معنی دا چې اسباب به استعمالوي خو اسباب به مؤثر نه غړي که سره ما په الله توکل کړې نو خصه وې کوي اوس خبره توکل په الله دي نو خسته به ضرورت نشته توکل دي په الله وکړه برته به چی ورکی الله وینا توکل کوې ما کړې دي خزبه خسباب اختیار خزبکه هي خزبکه خزب کبیر خزدی وکړه نو بیا اون میتش الله بچی درکی او کې دیشی الله خزاون کې الله بچی ورتورنه او سبب شته مسبب الاسباب په کته اثر ورنه اثر ورنه چوي نو د توکل معنی خله غلطه کې کم خله چدی دا اصلا د قران او د حدیث شکه کوم روح ده د قران او د حدیث شکه کوم راهنمایي ده کوم مقصد دي. ده دا مقصد د خلقو پر خوسته دي دوی را ولاړ شول د قران او د حدیث دغه خپل ځان د ذهن د خپل ځهن مطابق د قران او حدیث تفسیر کی چې دې ته تفسیر به رائے وای نو دا اکثره سوفیه حزرات اغه سوفیه او <applause> دا ډیر مشهور دی چې سر قر ابن کیه و چې موږ تاسو شه را کینو غو موږ فورن تقسیم کو سره سشنیک دوله مو توکل کو نو دغه خو یوسف علی السلام دا وو کاله منسوبه د رقلا چې وو کاله پر تاسو دا جمع کوه نو دا ته توکل ارسه تقسیمول لګنه مدا خبر کوله چې بياد يوسف عليه السلام د منصبو لري جوړولو کول الله پاره نو خود دا يوسف عليه السلام چې کوم منصبو جوړ کړی دا نو دا مونږ ته دا صورت مونږ ته د عبرت درس راکې دا مونږ ته دا لرونه کوي چې نه اسباب استعمالوي الله قران کې فرمایي نبي عليه السلام ته مونږ ته انسانيت الله فرمایي د کافر مقابله کې واعدو لهم مستطعتم اول په اسباب تیار کړ نو چې کله اسباب تیار کړل جګړي وسایل تیار کړل داده د توکل نه دی چې وځي خو د دشمن ټینک را روان دی او د دشمن جاس را روان دی او ته په لاسونو باندې ورځي په غمني ورخېږه دا طریقه نه ده بلکې د جاس مقابله کې جاس وکړ دی د ټینک په مقابله کې ټینک وکړ دی نبی له سلام چې څومره غزوات کړی دی نو صحابه کرام صحابه کرام راغوhti دي صحابه کرام خبر کړی دی او صحابې کرام ټول چې ما مدد وکړي سوکې سوکې سوچتا د عبد الله ابن ابي بصر د مطلق راضي چې نبی صحابتو پرمایې سوچټه چې ماده د نه خلاص کی دا ولې نبی سم دا خبره کوي سوچټه ماده نه خلاص کی نو مقصد دا دی چې د دین یو یو تصور دی یو د دین یو شکل دی دلته معاشره کې دوه نقصان دی یو خلق د دین تصور د دین چې کومه صورت شکل دی د دین چې کوم مفهوم دی د خپل ذهن مطابقه خري نه مونږ ته په دین کې اجازه نشته دا جذنهشته چې مونږ به د زنه <ساد> دین جوړو د زنه دین جوړو د زنه به د دین معنا کوي بلکې د توکل توکل مستقیل به کتابونه به د هر شي ودی چې توکل مفهوم معنا څه ده بلدا چې تاسو څنګه حدیث بیان کوي ابو هرره ته نبی صلی الله علیه وسلم چې اوس کا نور اوس کا غنا نو د کم چې تصوف علی خلقت یا صوفیا دې و چې بالکل کم به وره وګه بغرزي نو دین هم له هغه ځای ته سموي ډیر اوس کا نو دا وګی ګرځدل یا کم خوراک چي دا کو نیم دا دا غلطه خبره ده لکه شګل ته مثلا خوراک دومره دیګنا ار ساده حسابي وډکه معصوم لکه خوري لکه انسان زیاته خوري نو چا مجبور کي کم خورا نو زهني صلاح ته متاثر کي ګر دا خبره کم نه درغ الله نو دي سحديث نو خپل وبي کي ډېر خورازر مول کا لکه حديث کي لکه څنګه چې توکل متعلقه کتابونه شته دي مستقل بابونه دي او كتاب الادب دغه راځي چې یو مستقیل کتاب دی نو په دی ادب کې د خوراک باب د خوراک بابم په با کې راغلی دی کتاب الاطعمه خور... الاطعمه نو د خوراک یا کتاب الاطعمه چې راغلی دی نو پدې کې انسان د خپل ضرورت په ځمانی خوراک کوي صحیح د کوم انسانان ګورته چې خوراکان ګوربه خوري بلی میوه چې خوراک غبه خوري خو دومره خوراک به کوي چې د خېټه تنفس هم کوي شي څه برخو وبو د پاره شي لکه ضرورت مو د ضرورت په اندازم چې سومره د انسان ضرورت وي اوس مثال یو شړې دی هغه پنیمه روټي مړیږي بس دا دغه ضرورت دی یو بل انسان دی هغه په یو روټي مړیږي یو بل انسان هغه په ونغه په دوو مړیږي نو د هر څه د خپل ضرورت په انداز باندې خوراک پکاردی دا نه چی تخامه خایو شړې لکه دا داسې مثال دی یو شړې زبتا ته ساده مثال درکم د شړې د بوټ دی د بوټ نمبر دغه 11 چگیاره ب... چپړه پخپو کې اچي یو سړی وته چې نا تبه دې کار کوي ته په 5 نمبر بورډ پخپو کې اچي نو 5 نمبر بورډ پخپو کې راځي نه راځي هغه نه راځي خو هغه مجبوري نه ضرورت مطابق نه دی نه دی یا د سړي ضرورت 5 نمبر بورډ ته توا چې نن تاسو له کوم نمبر واچو 11 نمبر واچو نه کغه اف زیاتې وي کا کموي وي یعنی اسلام کې افراط تفریط نه دی بلکې د انسان د خوراک د انسان سکاک د انسان ا اجتماعي ژوند د انساني فرادي ژوند د انسان قراني طول د دې اعتدال سړی نو د سپ علي سلام چې کوم واقعي ده دا موږ ته د اعتدال درس راکوي د اعتدال درس دا دي چې ته اسباب تیار کړ ولي يعقوب عليه السلام به چې ودی لګري دي سه په اړه چې لګا چې لګاړي او بیا یو زده ولیکر بیا په بنزلي دي کې ا یووسف علی السلام پیغمبر ده نو پیغمبر ولې دا چې منسوبه جوړی هغه و چې یو کس کې زیاتولېږي نو یو اوخ زیاتمه نه مخمله نشو چې انسان وسایل ته خوراک ته اسباب ته ضرورت لري به اسباب انسان ژوند نشته روانې نو اسباب په تاثیر کې رب رب العالمین ته محتاج شاوري لا سبا کول چې اسباب په اختیارای خو برسه په مسبب الاسباب کوي دانه ډیر مننه ډیره مهرباني ده تا ډیره هغه خبر واځي کړه او دا سه ډیره خبره عوامو کې مشهوري دي چې هغه د قران نه حدیث نه ثابت نه دي یا مخالفت دي بالکل او خلکو جوړی کړي جو خلکو دا اوري جوغه دین دی نه هغه دا خبروم واځه توکل دا سه معنا خلکو جوړ کړه هغه ته واځه هتو کړه ډیره مننه یو بده سوري سب کې کوم واقعي دا قصص لقاح صد القصص ته آ, دا سم قران مجید کې نورم قصې الله تعالی بیان کړلې چرته اجباری چرته تفصیلی نو د دې اغراض او مقاصد چې دغه سبا زحته په اړه کوکه حسن زی سبا تامر کی خبره وکړه چې د عوام بازي کارونه کوي د قران او د حدیث شکم روح ده نو هغه روح څه چل پېښوي دي هغه روح خلکو بل طرف ته کړي دي قران او حدیث شي کم رنده صبغه الله ومن احصن من الله اسلام <applause> خلق يو بل سيز دي هغه ته رنگ د دین ورکي که سیاست تمدا سي دي که د خوراک سکه مسال مساله تمدا سي که د نیکه مساله ده حتی که د دشمني مساله ده که د دوستي مساله ده دي خلق مختلف د ذهن رنگونه پکې ورکړه <applause> نو قران کریم کې هو کسې ذکر دي تخسو همه خاصوي اغراض دې د کیسو سمګه سدوی او الله دا سکتاب ذکر کتاب دی چې د دې کې به مقصد خبر نشته دې کې به فایده خبر نشته بلکې هر صورت هر آیت هر لفظ په هر سب چې وی دې کې به خامخه سره څه مقصد څه غرض خو به بي. وی اغراض به یا انسان ته په کې دنیا فائدہ وی دنیوي راهنمایي وی به وی یا بګه کې اخرووی رهنمایي به وي یب دا اوسه خبره مې چې کات کو د وقف ټاب شي ده ورانه کتون کو د مولانا صاحب اجازه سره مونږه و وقف کو لگا وقف دروست به ان شاء الله د مولانا صاحب خبره جاری السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محترم وکترونکو دل عزیز مسن زئی د بخپن روسو بیاساسو خدمت کې حاضر ده د خپل ګران ملما صادق الله ناصیص صاحب سره ملنا صاحب سر یوسف مبارک اجازه خبره جاری وې چې ده کې عبرت ون دینه ستون دینه او په دې باره کې چې قرآنی مجید کې واقعیات او قصص ذکر شوي دي دادا یا نور دي دا نو دا په سو که سم دي د واقعيات سره تره ذکر کړلي د دې څه قسمونه مونتا بیان کینو حسن زه سپ ډيري مړباني 700 قراني کریم د الله مقدس کتاب د سپيشل کتاب دي زائب دا مونتا زاي په زاي باندې کله د انبيو کې څه ذکر کوي ښه کله کله د حيوانات تذکر کی کله د خم مخلوق تذکر کی کله د بد مخلوق تذکر کی نو سره چې قران مطالعه شروع کی د قران کریم د مطالعین د تدبرنه زموږ د معلوماتو مطابق قرآنی تیسه د تقریبا بدرې قسمه دی یو پکې د انبیاو قصې دی ورانی کریم کې د پیغمبرانو قصې ذکر دی د ادم علیه السلام د خبره را روانه ده صحیح چې ادم علیه السلام قصې قصص سونه په تفصیل باندې الله ذکر کړي د نوح علیه السلام واقعې شو د موسی علیه السلام خود السلام صالح علیه, علیه السلام ابراہیم علیه السلام عیسی علیه السلام د دي انبیا او قصې پکې ذکر دي خدای دی انبیا او پکې سوکي څخه باندې پروت دي دا چې نه چې الله پاک دا کیسه ذکر کوي دا ناخه خبری په پاکستان یو دادی چې ګوره انبياو کیسه الله ذکر کړي د نوح عليه السلام خدای سره سره د دې انبياو د دعوت چې دې ګوره خپل قوم ته دعوت کړې دي و د یوسف عليه السلام واه ذکر کیږي او نو سره واقع نه دا واقع نه دا بلکې دام خې چې ګوره ته په دعوت هم کړې دي او دعوت په کله مسرې تکه دام پکې خې لکه سورته عارف قران کریم کی و هم نمبر سورۃ ته او دی کی 95 نمبر آیاته التلاطه د نو علی سلام د نور پیغمبرانو د هودر سلام د صالح علی سلام دغه تذکیره کوي خود د دی تذکیره په زمن کی دغه د دعوت تذکیره هم کوي ولا قد ارسلنا نوحا الی قومه فقال یا قوم عبدوا الله ګوره نوح علی سلام علی علی الله علیه کی قصہ ذکر کی وس لیکن چاته خپل قوم ته خو دا قوم چغه وહી لیکن کوم چغه دی خبرته متوجہ شه چغه د قوم ته आवाज کوي دا واس کوي چې د پخت د پختون د پارشبان د پنجابی نه دانا یا قوم عبادت قوم چغه به کوي خو مضعوبو سکی اعبود الله الله عبادت برا غالي الله او سيوسف عليه السلام يا صاحب السجني ګورې يا صاحب السجني आवाज ورته کی چامل ګرو بیا سوی ارباب متفرقون خیرن ام الله الواحد القهار اغا ذات اگر ډیر خدای حقدار به بندگی دی او کډیر خدایان ارباب متفرقون ډیر خدایان اربابان وقداران دا ډیر خدي اغه خدای چې طاقتوروم دی اغه طاقتور دی دغه څه طاقتوب نشته نو یو پکې غټه مسله ده دی انبیا او دعوت خپل قوم ته دا واکه ذکر کیږي د دې زمونږ کې دا خبر نه وی نو دیتم به خلک متوجی شي چې انبياو دعوه کوي دي نو قران قصص ذکر کړه د دینه په ثرد پیغمبر د دعوت طریقو مستکه صحیح څنګه په کومه طریقه دعوت کړي باندې خانه کې دعوت کړي بلاره دعوت کړي اوور کې دعوت کړي په خپل وطن کې دعوت کړي مسافرت په حال کې دعوت کړي دمالداري دا په حال کې د غربت په حال کې بل سيزه چې په دې قصو کې کی ذکر کیږي هغه هغه معجزيه د انبیاو باندې ذکر کیږي چې په کوم موديزو الله پاک د انبیاو مدهت کړې نو د انبیاو کې قرآن کې ذکر دي دوی کې څه په زمَن کې د انبیاو دعوته خپل قوم ته دوی هم د انبیاو معجزې چې په هغه معجزو سره الله پاک درې مدد کړې دي آه. هر پیغمبر تعالی په خپل پړټیم کې معجزې ور کړې ده دا د پیغمبر مدد لپاره ده دا د پیغمبر د مدد لپاره ده صحیح لکه سليمان السلام تعالی کومه معجزې ور کړې ده دا دغه قدمه د دپاره و پیران په هغه وخت کې ډیر سخت په ترقي کې روان و چې مونږ خو ډیر سخت ترقي ولایو مونږ ډیر مخکې تلیو الله غته او دا سیمه ځوار کو چې پیران دغه دغه نه د مقابلې نه دغه د معجزې مقابله کې عجز و لکه عيسى عليه السلام ديته کې میډیکل ډیر مخ کې روان دي ډاکټر ډیر مخ کې روان ده دارو درمل لیکن الله چې هغه دغه معجزه ورکړه ته په دې کیسه کې نو هغه معجزه خو خدای چې د معجزه اغه دا غوی اغه د غچې دی په طبی مهارتو اغه هیڅ سیسم نه دی اغه د مخابره کې سندم موسی علیه السلام تعالی معجزه ورکړه چا غټم کې د سحر ډیر زیات جادوګران ډیر غټو سحر انتهاء او شتر شد انتهاء تر شد لريو لیکن د تعالی معجزه ورکړه قران کریم تعالی و چې صحارن علیم علیم چې ډیر ماهر جادوګرو نو الله پاک په دې معجزه باندې دغه مدد کړې نبی علیه السلام تعالی له معجزه ورکړه چې په دې ټیم کې ادب ډیر مخ کړې ادب انتहात شعر و شاعری و دا انتहात تر چدلیږي د جيب مهارت ته جيب مهارت د قلم د د څوکي تيزواله چدي لیکن الله پته چې کوم کتاب ور کوي دا کتاب چې داسې په دسر په دسر الله مدد وکړي چې لنجه ور کوي وان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فات بصوره الله چې لنجه ور کوي چې شروع شروع کې چې کتاب ور کوي oh. فلیته بحدیث کتاب راولای کدا نشه کوم ولای نو صورت راو صورت راوړی ها سراوړی یو صورت راوړی کدا نشکواله یو لس آیاتونه راوړی کدا نشکواله یو آیت راوړی نو دوی د چیلنج خبره کې غاچرین تروس باقی پات دي نو بل په کې د انبیاء او د معجزات څرداج الله پاک په دې سره د انبیاء مدد کړي او بل په کې دو ر بنیاړي قصې د انبیاء په قصې کې غدا دي چې بیان د حال د عینات کوونکو کم کسانو چې عزت کړي پیغمبرانو سره مخالفت کړل مخالفت کړې الله مونږ ته دغه حال بیان کړی دي صحیح څنګه لکه اسی مثال د پوی د لپاره موسی عليه السلام سره چازد کوه فرعون پیر هم زت کړی دي اوس الله پاک دا واقعا کې مونږ ته نظر کوي موسی عليه السلام سره پیر هم زت وکړو انجام څه شو فرعون غرشو غرشو د محمد رسول الله سره انا چاکري ابو جهل ابو جهل نو مونږ ته نبی سم واقعې قرآن کې کی ذکر کیږي مونږ ته خو خود چې د ابو د ابو جهل حل څه شو او اتبعت ادابله حبیب م... و د دغه سره د ابراهیم علی السلام سره چا مقابله کړ نومرود کړ نومرود ٹھیک شو د موسی علی السلام سره مقابله چا کړو قارون کړو د هر معاند د هر ځدی دغه حاله لمونته بیانوي نو مونته په کده درس راکېدا عبرت ته اته پیغمبر مخالفت سوکینه غدا انجامي ها کده کاغه ځان ته سوپر پاور وای کده فرعون په اندازې وي ها کاغه ځان ته سوپر پاور وای د نمرود په اندازې وي ها آګه و... دا ابو جہل پندازباندیږي آګه دا قارون په شان دولت ووجي نه وي دا دولت ووجي باندې وي نو دا غانجام بسيوي دا غنجام په دغه وچ الله بایسکي هلاك کړي بلې د دي, دي انبياو چې دا کوم معجزې قران او حديث کې ذکر دي دغه د دعوت مرحلې ذکر کیږي صحیح چې مثال دعوت د کمزنه شروع کیږي د دقيق سوکي د يوسف عليه السلام قصص ذکر کیږي د دې کوم ته دا نه بس قصته او કહاني ده بس ختم شو نه دلته تا ته واجبه ته دعوت به کبیر او دعوت به د کمزینه شروع کړي هو رسول الله صلی الله علیه و سلم ژوند چې موږ ګورو نو دا یو ډیر بهترین تاریخ دی او دا انسان ته روحاني سکون ورکړي انسان ته مانوي قوت ورکړي نو چې د نبې سمکه ژوند ګوري بیا د نبې سمدنی ژوند ګوري او د oh. مکی ژوند چې کوم مراحل دي مراحل دي لکه دا محدثینو په پنځو مرحلهو باندې په صدور معلوم دي مکی ژوند یې تقسیم کړی دی نبوت نارستا مدنی ژوند دا په درو مرحلهو تقسیم دی نو دا غدا دعوت مرحلي خي معول دا غدا سدي وسو پر سلام چا دعوت ورکی اغا الله د تاوت ورکی صحیح ور نبی عليه السلام چا دعوت ورکی اول الله کله اله سرومنور بیا په دوم سټیج کې بیا سورتو چې تاسو باندې لا با پینځو پیزو عمل شروع پینځو وختونو موږ نه پرس کړی دي پینځو وختونو سرومنور بیا وتا چورکه زکات زکه چې مونږ کوي خو استادا. استادا. دا پائده خو ستاده خو ستاسو تعلق د الله سره راغی نوته باید د انسان سره تعلق و ساتي هغه په زکات په صورت نه هغه د زکات په صورت کې انسان به انسان تعلق د الله سره د انسان تعلق مخلوق د مخلوقه سره نو بل پکې بنیادی مساله غوښته هغه د دعوت اغه کې مراحل دي او بل پکې عاقبت د مؤمنانو څنګه مخالفینو انجامو هغه معاندین د زديانو د غوي عاقبت انجام د غ سید انبيو واقعي الله ذکر کوي الته د مؤمنانو د انبياو د تابعدارو دان بیا اوسره چاما دتکريدي دان <applause> بیاو مشنه دغوي څه عاقبت دغوي انجام د دوی اخر خاتمه هغه هم الله رب العالمین په دې زمين کې ذکر کړي نو دا اوس مونږ کمزنه کترې شو لکه دا اوس مونږ بولاشت دنو علي سلام واقع ته نو علي سلام واقع ګورو معاندين او مؤيدين معاندين ګا زيو موغه نه وته ها لکه معاندين او مؤيدين چې کم کسان معاندين و اغرق شو ارا لهلاخت واغرقنا او چکه کوم مؤيدين وا نوغه الله نجات ورکي موسى عليه السلام تراشا موسى عليه السلام واكي تراشا ما فرعون معاند دي زد دي او سب حدود کسان يغه ملګري دي نوغه غو نجات اومندي او چکه معاندين وا دا نوته سنه واقره واخله سوچ پکې وکه نوالت خزه معاند واغه غمه الله پکې هلاك کړه صحيح و امرته ورو تهغه پک خلکه شهبده و امرته نو هغهم خلاکه شهبده لیکې پک زوګړې هم اکلور ګړې وس و امرته فرعون پیرام خزروا پیرام خو زغه به الله پاک حقیقت تصور کړی نجات وکړي دا شی دا د نوح علی السلام واقعا د نوح علی السلام روسته د ابراهيم علی السلام واقعا د ابراهيم علی السلام روسته د موسی علی السلام واقعا د هارون علی السلام حتی د عيسى علی السلام واخره وکړه د عيسى علی السلام قتل ته لپاره شکر اوتی دي چا غوښني دا واخله ذکر کړي نو دا یو عیسی متوفک و رافع کله الله غاسمان توچت کي برفعه الله اله ما قتلوه او ما صلبوه نو دا یو خدرا چې د انبيیاء او د دوی ته تربداران د دوی انجام صدې خاتمه خده صحیح او چې دوی مخالفي دي د غوي انجام خنه دي او د غوي خاتمه خنه ده او دې قصو کې آخرت عذاب چې د خپل زه پدیق سو کې الله مون ته دواړي چې لري اصل بنیادی مسله دا, دا. نو اوس مونته داخې چته د نبی معاونت جوړیږي او که د نبی مؤید جوړیږي تبې دريږي کنه فرمانی کوي ها که اوس ما وته د نبی مؤید جوړ شو د نبی د نبی حواری جوړ شو نو ان شاء الله لکه څنګه چې ابوبکر تعالی نجات ورکړي عمر فاروق تعالی نجات ورکړي صحابه کرام تعالی کله مقام ورکړي دغه سي نجات په الله مونږ ته مرا کوي او کچیر ته مونږ د نبی مخالفت وکړو پیرعون یو ځکه حلاک شو نمرود بزه کې هلاک شو حمان بزه کې هلاک شو ابو جهل په بزه کې مرطر شو اميه خل په بزه کې مرطر شو د نبي عليه السلام سمو ان دينې هلاک شول او سمو ان دين د مکه په فتح په ورس باندې سرمدیلی سرونیټ نیول د نبي سمختول دی <applause> دویم برخه چې قران کریم کې کی ذکر کیږي اغا قسید انبيو ني دي اغا دسي خلق د چ په خاطر شي وي دي لکه دوی دقیق معلومات نشته صرف قران دغو وکه ذکر کړي ده جزيات اند ذکر کړي جزيات د غوي الله رب العالمین هغه تفصيل نه کوي مثلا الذين اخرجوا من ديارهم وهم اولوف ود دې تفصيل الله نه ذکر کړي سوق خلک سوقه وليوتيوه ټک دا کتابو علا بس په سيده کړي هر مولا را ورارښوې دي د خپل نظریه مطابق سړي کړي دي لیکن قران د دغه قصې د تفصيل نه ست خاموشه کېته خاموش پات شو دي داسې د تالوت واخره والا تالوت واخره واخزه کې د قران کریم کې د جالوتوم ذکر ده لیکن تفصیل خنشته صحیح وځه ته مكتب تفصیل نه شوی داسې کڅوګ ابن آدم شرغري دي اه نباب ابن آدم نباب ابن آدم نو دابه آدم اصلا د بچیو ته تاسوګ دي اا د آدم اصلا بچو د آدم اصلا مستقیم بچو آدم اصلا معنا کې وو اا د بني اسرائيل او کدا روسه خلق دي د دې تفصیل مثلا نشته اصحاب کهپره واخل او <سؤال> د دې واخیوت قران کې ذکر ده خود دې وسه تا او تفصيل نسته چې په کوم وس خلق څوک په یو ملک نسبت کې څوک په بل مل ملک نسبت کې څوک زمونږ د علاقې زمونږ د علاقې <سؤال> دي خود دې هغه تفصيل نه قران کریم خاموشه پاتې زوړ قرن نه راواله <سؤال> دا زوړ قرن نه راپېدا شو بیا هغه سې دومر غټ دیوالون جوړ کړل هغه چې ود خلک هیلند کم ځای کې وو دا سې د دین علاوه د قارون و ز قارون تفصيل خونښته د <سؤال> دین علاوه اصحاب السبت راوخل د دې د تسګردا مریم را وښلا دا سي اصحاب الحدود را ولا خندقونو کې خندقونو کې دا سي اصحاب الفیل را وښلا نو دا دریم قسم کیسې د قران کریم دي چې ته تر شی و زماني پورې تعلق لري او د هغوی هغې اشخاص یادونه ش베 ده خو په حقیقت کې کوم د مطلب خبرو اغید ته توجه کړل نه اصاب الفیل بد کړیو مریم خ کار کړو خ کار کړو ا اصحاب کا خ کار کړو لکه دا سې دغه خالی اشاره کړلې نو د دې کې سوخه په اشاره سو اصحاب الفیل یو سوپر پاور دی حالت کاری وکړي ابراهیم ابراهیم یمن مریم خ زده او هغه خ کار کردگی کړې نو ک خزم خ کار کردگی کې او اصحاب الکب ځوانان دي نو علاوه ګور وسوانان ته وای کته تاسو ښه کار کردګي کول غواړي صاحب وکړه پس روان شو او ضرورت سره به نیک کار لپاره بوډا کیږي بابا نه ځونه کی ځونه کی ځنانه ته وای کته تاسو ښه کار کول غواړي د مریم په طریقه انتخاب کړی نو دا دوه قسم واقعي شول قران کریم کې دریم کې سما کې چې قران کریم کې حسنې سبق هغه تر حوادثو سره تعلق لري صح حدیثات واقعیت شيږي د سو واقعات شي وي د صح حدیثات شي وي ودا حوادثات واقعات څخه د مخکني قبرو وب کړه او لیکن بعض حوادث چې هغه د اوسراتونکو زمانې سره تعلق لري او یاد نبي علي صلوا الله وعلى السلام په زمانه کې شي ودی لکه ساس د پوهې لپاره د خبرتاسو مجوي متوجہ کوم د بدر غزه د حدیثه د نبي سم په زمانه کې شوه دا چې د وحد غزه دا دغه غزاګاري د نبي سم په وخت کې شي د سورې عمران کې د پته په څنسره ذکر دی نو دا هغه حوادث او جنبي سم په زمانه کې تیر ذکر شوه دی د دې بدرنا علاوه لکه غزوه د حنین دا, دا سی غزوه د تبوک چې دا د حنین او د تبوک غزاده په صورتو وبي کې د دې الله تذکرہ کړی دا هغه حوادث هغه واقعات چې د نبی رسول الله پر زمانه کې شي ودی دا وخت بدر کې دا شو شو خو دا شو وسو تبوک دا وسو تبو اقدا و شو بدر کې کامیابی راه نو د دې کامیابی اسپای ذکر کړی دی د دې لپاره دا وخت ذکر کړو خو دا نه کامیابی راه اغیاس باب ذکر دی اغیاس باب هم ذکر دی بیا پکې د احزاب واقعیا په سوره احزاب کې ذکر ده د دلش 3 بنی نظیر واقعیا اه احزاب سره بنی نظیر او بنی قریظه هم تللی دي نو سلامم تدام خې چې ګوره کړه کړه د احزاب واقع ذکر کې چې ګوره ټول دنیا پر باندې حمله وکې اح... یعنی بیا سره کېب نه یو بل خبره دم کبي دا خبرم کوي چې د توکل معنی به غلط نه کوي دي زی کې ولی په تا په ټول دنیا حمله کې ته په خندق جوړه او خپل حفاظه سامان وکایه پتا وټو دنیا حمله کته په ټوپک راخله پتا بټو دنیا حمله کته په د روټین تنظیم کوي په د خوراک تنظیم کایه یعنی هغه وسایل به همڅکه وسایل به استعمالوي خو اعتماد بر وسه دا به پچوي ته الله تعالی دا په اسباب دی دا به په الله تعالی باندې وي دا سي د کدنبي عليه صلوات و سلام د مہراج واقعه راواله آه. دا دا کیسه هم قران کریم کی خداد نبي سم زماني په تعلق لري نبي اسلام د بيت الله نه بيت المقدس ته لاړي سبحان الذي اسرا بعبده ليله من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى نه راځي ترې دي جنت او دوزخ کي کتري دي واقع دا واقعي هم د نبي علي سلام په زمانہ کې شبي نو دا خلاصه د دا خبري داش وړه شي قراني کې سي د درې قسم لري د انبيو سره تعلق لري دا, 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 دا هغه اشخاص سره چې د غوي پوره ثبوته مګ سره نشته او هغه حوادثه واقعیات چې د نبی علیه صلاتو سلام په زمانہ کې دي نو د انبیا سره غو تعلق لري د موسی یوسف علیه سلام واقع هم انبیا واقع کې راځي نو د دین مقصد دا شو چې د انبیا قصې وګوري په کیسه خبرې دي او د هغه خلق قصې وګوري چې هغه معلومات نه دي فورا مختصره دي مختصره کې وګوره غوڅه انجام شو صحيح. او یاد نه بینې سند زمانی واقعاتاسو وګوري چې دی واقعاتو کې بدر کې کامیابی وله وشوه په احد کې ناکامي وله وشوله په حساب کې الله بابا کامیاب وله را کړ پا پاتم په پا غزوه د خنیم کې وری صحابه کرام شروع کې ناکامه شیدیم مناسبه د قران د قصو کوم اقسام او قسمه توخولو بيداغي خصوصيات او خولو د ډیره قیمتي خبرې ډیر معلومات ان شاء الله دا به آئندم جاری او دموږ دی ناظرین ته په ان شاء الله ستاسو قیمتي معلومات منګه رسو او ستاسو د پروګرام وخت ته دا غا سر ترسی او ستاسو د jihad کولو او ناظرینو آئنده به ان شاء الله دا سلسلہ جاری دا بل پروګرام په احساس او jihad اخلو اخر دعوانه الحمدلله رب العالمین او اې نبی صلی الله علیه و سلم دا د پیغمبرانو قصې چې مونږ ته تاولو د هاغه څنګه دي چې د دې په ذریعہ مونږ ستاسو ژوند مزبوطو پدې کې تا ته حقیقت علم ویلاو شو او ایمان وراو تا نصيحت او بيداری نصیب شوا